کې دننه ټول کار ختمول پکار دي چې موږ نوی کار شروع کړو. ستاسو ښودلې طریقه باندې عمل کوم نه کا، یعنی صرف د یوې روپۍ لالچ ورکوم او ماښام دو ګېټې فالتو کارل ما د ټولو مزدورانو نه. ستارور هلته ښکته کار کوي. خالی تانا چتول نه انکار کی نو دس روزرو مړی ورته وغورځوه. همداسې به کیږي. نن میلمانه راغلی و څه یې ویل؟ وی م درته سریا، ته ماشومانو سره دننه لاړه شه. هغوی ویلي دي چې مونږ نور انتظار نه کېږي، که تاسو په دو ورځو کښې مونږ لهاو نه کړو نو مونږ به کوی در ماته کړو. که دا لږ شریف نه وی نو ما به د دوی دومره خبرې هېڅکله نه وی اورېدلې. خیر دی، زه به نن د ټیکهدار سره خبره وکړم او د هغه نه به څه نه څه قرض راواخلم، خو دا کوجنه به ماته نه کړم. دومره لوی رقم غوښتو نه مخکې سوچ به دې کړی و سلطانه چې واپس کې به سمه. زه به شپه ورځ کار وکړم او ستا رقم به ډېر زر ختم کړم. زه به پې سوچ وکړم. دا د سوچ کولو وخت نه دی کړی ټیکه دار صاحب، د یو مزدور د عزت سوال دی او که تا ما نه دا 15 روپۍ را نه کړې نو بیا به زما د کور ډولۍ هېڅ چرې پته نه شي. د خدای دپاره په موږ باندې رحم وکړه او د یو مزدور عزت بچ کړه، کله یې غالب والا به رشته ماته کړي. نو بیا سوچ سلطانه، رشتې خو ماتېږي او جوړېږي، دې کې د بېعزتۍ څه خبره ده؟ ما ستا او د ټیکهدار ټولې خبرې اورېدې سلطانه. که چېرې ته غواړې نو د ستا خور ډولۍ چې دیدې شي. هغه څنګه؟ داسې چې ته صرف یو ځل خپله خور ټیکهدار ته راولېږه. بیا بېخیرته، که بیا دې په دې ناپاکه ژبه زما د خور نوم واخېستو نو په ټولګري به دله ترمن وباسم. کم دومره غیرتمند دی؟ نو بیا دلته خیر غوښتل به څه لره؟ بکواس دې بند کړه بېخیرته. Thank you.
داسې مزدور تاسو نه جنای بوتلا د چا د بدن نه چې د مېنه خپل هم نه وچ شوې. موږ به هغه ژوندی وژلی او ټیکهدار صاحب په دې سوچو معاف کو چې هغه ستاسو مزدور دی. هغه د دوو ټکو مزدور به د لارې نه خوا کول په کار وي. ودرېږه سلطانیه څه چللی؟ تا زموږ سړي زخمي کړي دي. دې بې غیرتو په یو مظلومې جینۍ باندې لاس ولې پتولو؟ هغه جینۍ ستاسو لګي. هغه د دې کلي عزت دی. بکواس بند کړه سلطانه، سړی سپانه کې او موږ سره جنګېدو کوشش کوې. د بلن تا ته داسې سبق در کوم چې بیا موږ سره څوک د جنګېدو کوشش ونه کړي. د عزت د پاره خو سړی د مرګ سره هم جنګېږي ټیکهدارا، نو بیا ته پیښه د بلن ستا د ارمان هم پوره کړم. نینو خبر نیم چې ته به زموږ څومره سړي وژلې وې. دې دروغ وایې ډاکټر صاحب، دا قتل متن مانه دی کړی. دروغ چا کړی دی انسپکټر صاحب؟ ټیکهدار په شان موزد سړی دروغ نه شي ویلی، او بیا موقع ورته ستاسو په مخ کې دی. تاسو ټیک وایې نظر را یاد ساته ټیکهدار صاحب چې دا قتل مانه دی کړی. جرم نه انکار کول څه نوې خبره نه ده. مجرم همیشه ایک بار جرم نه انکار کوي. ټیکهدار زه به تا ژوندی پرېږدم.
جی بابا میں قتل کرے دے قتل کر دے نانا ہم قتل نشی بولے مجرم بے گناہی دے دنیا کے ٹولو نہ لوے جرم دے زوانا کجون غوالے نمو جرم از دکا رضم کرا موسیقی
خیرات کے دی بنن نظمون کپڑی وینزی اور روٹے با ہم پخائی دوڑے فکر ماسان لوم لدہ پخ کرے او کپڑے میں چل پلان ندین تلی نت دکم باغ مولے تکو زما بچے بچے ادھرے گئی سوک چی پلت سمیگی اگا پا خبرو نیشی سمی دے دے بس پویوم سردارا چستا سر چسلو کو کما مر دے کما آو کما معاف دے کما معاف میں کا یار تا خود پرشتیا وجلم سریتا سر دا سریا چکتا روانے آو زخبل زدہ پار اخبر کلے بریک دما زدو دخت سالا رشا سریا زمونگا باوالکا سریا حسن دا پارا بتا زمان پا مل بتی رہ گئے مخیر میں خوشا سریا پا یرو الگ زمان امدادو کا چیتا اسپتال تو رسو شابا زرکا وا دیرہ میرا بانی رستا دیرہ شابا شابا سریا دخبلی پا بی زد بپورا کے آو که زمان پا برا با من زبا خود دار ختم کم خود دار مانی چلی رشی پورا کے دی ام با پتا خبرم منو آو جون با دی ام نختمو بریدما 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 مسکات مسکات سوکھ بھائی چوسکات
سلطان تو آو سر تو پولیس کا ذکر ہے ولل ستا پولیس او ستا جیل زمالارا نشی چاراولے ٹھیک دارا نن بزتا تتا خیما یو مجبور انسان قاتل چھنگا ڈھوڑی گی چھوڑا اترے گا ظلم آگا خطا کرے ہو ذکر سم خون سلطانا ماں جی سکڑی دی تٹے کدار پا مرزائے نکڑی دی انن زدہ قسم خوما کتا خوما باق پل مرزائی بے خوما آو تا زمان معصوم خور دا دے ظالم پا حوالا کرے وا دا دیو جی دا زمان دویم قسم دا پل خور پسر دے جی زبستا دا بدن دا ویڈی ہوئے وا قسم باتما وستا نمبر دے ٹھیکہ دارا ماں معاف کر سلطانا نا ٹھیکہ دارا دریم قسم زمان دا بی گناہ معصوم خور دا سر دے زبا تا پا تنگو تنگو بارے وجرما گرفتارے کئی انسپیکٹر صاحب اول دیو قتل کرو اسے دونو رکل ٹھیک ادا نپاک پلسی نے کس طرح درم قسم امانت ہوڑا ماں اور تمہارے قسم بھی پڑے درم قسم باندے کہ وہاں پس راگ لما تو ضرور میں پورا کھو ماں بچو دا پال سائن ہے وہ بچ کے گئے نو درم قسم با پورا کے کنا السلام علیکم خوری وعلیکم السلام مبارک شاہ معشومان دا سکول کی داخلہ میں نوشوا سبانہ بابوی باقیدہ دا سکول تا بوزم اور زب پخپل گاڑی کے التارہ سوما اور ہاں اگر دا پلوک وقت مانا دا ہوئی دا پلار نم ہیر شویو دے دا پارا مال تخپل نم درج کو چاگا دما معشومان دی تا تا پتے سے اعتراض ہونا دے سچل دے خوری مانا سا غلطیو شوا سسوچ کے سچ میں کرولا چیو آغا انسان دے چی دبل خوشالے آنے ہم پا غم کے بدلائی اور یہ تے انسانے چی زمون کوخ کے پخپل لمن گرا ٹولے سنگا خبرے کے خوری ستا خوشالے ہی جائے اور پیادا کے مردہ جتا دے خورتا راغلے نو دا اللہ دیر جوی برکت دے اسی دے اتیمانان و خیال ساتل دا ہر انسان فرض دے خدا خور از دوار زم چی معشومان و کتابون واقع دے دی اکڑی چی زمان عمر ہم زدی پلار تو لگی اگر اس کو زدی ناو سکی گی سنا مونے پیسے خوالم اوہ بچی نا خما خرما دے پیسے نشتا اس خبر از ناو دا مونے اسکول کے دا پیسے سکار دے تو پس سبق میرے زمانم ضرور اخانا کی اور دا شیطان پیسو نا بغیر خور روٹے ام نخوری خان دوال روپے دوانا رونا بدد بانے والے خان دوری پیسے بھی واپس کرتا راوڑے ہاں ہاں والے پکا مورا شیدہ سر دیری پیسے ہی گنا مورے ندی مالا نہ راکے بدا خبر دا بچے دی وڑو کے روڑ دستا تو دی خبر خواتے مورے زخپلے پیسے مدل ورکوم اوہو ماشمانو دیر نا وقت شو ماما میں انتظار کی زی شاباش سلام علیکم مورے والیکم سلام انورا تو زمان بالکل خیال نہ ساتے زمان پیسر ڈیری خبری دی ہیلو ہیلو یارا دری بجے برازی کنا چرتا زمان زیتا ما تا پتر سنی ون یارا نورا بس لور بجے پارٹی دا گورے چراشی ما تا پتر دا اسمارٹ ڈسٹرب آوا اس خبر آوگا دیو سر دخل فنکشن گتا ما سر اخپل بس بخدا پیرا دا خبر یادی دا تا کنا آہا درزم با توفا بمراولا ما مارا نجمہ نمیم تفیسر پروگرام دیو کر دیزی بکنا آہا درزم با درزم آتھا ما پی دے کنا یا لکان وارا تازہ ما باوری دل زمان داغا فنکشن بس کی دیر میں آوری دل حقا وقت آورا ملے گیا ما داغا پارٹی داغا فنکشن خودی وقت دیم نشتا مکسرا تاس آوری دل ٹولو تازہ مارا خوبت دا کارا سر کزی کم وقت دلو خبر دا مدبری دی زکو خوزه ده ماچه مونگا دوانا زر تا زر ده یو بل شو رشتی آن والا حالا راڈی
سر ملا شا دا اندر دے زما کلاس چلو تا پا ملا دو خوشحال شو زہم تاسو پلی دو دیر خوشحال شو نجمے یہ نہ پگاڑی دے راتے مر من بتا دو آپ کو ہاں زر ٹک دا چتے رہنو دا بس کریو بچ کو خیرت خدا بچے تو چاہ خطے واہ واہ ماما جی دادا نوکرے خبر کو رکھنا خدا ما تو ڈائریکٹ ایسا ہی نوکری رکھنا نوکری ملاؤ بچے مشہور دفارم سے نوکری ہو رکھنا
لالا خدای خبر چې هغه د ټیکسي همدل چېرته وړي حالانکې ټیکسي والا سل 500 روپۍ لګوي چې زړه ولګوي او کار وکړي نو ما ته خو داسې ښکاري چې هغه ځوان خرچ اوبه وباسي نو بیا په دوستانو باندې سیلونه میلونه کوي پوره د دو میاشتو د ټیکسۍ قسطې نه دی ورکړې هغه د ټیکسۍ مالک نه دی کمبخته شیخ صاحب ډېره په بده طریقه باندې تقاضا کړې او بې عزتي هم کړې ده چې څه درته وویل تاسو فکر مه کوئ ماما جی که خدای ته منظور وي نو هر څه به ټیک شي هر څه به ټیک شي زمونږ خو مقدر هم داسې دی بچی حالات ته ګوره او بیا صبر کوه پوه شوې حالات بدل نه سکتې دا د پولیسو ټیلې لګي ستا مادومیږي داسې چې نن بیا چا جلوسو شپه کوشش کړی دی جلوس دې جلوسونو خو مونږ فاتې کړو استاد د دې څه بندوبست کول په کار دي وګوره کنه خدای د دې بندوبست خو پاس والا کولی چې دغه په کور کښې روانه تیاري نشته دا څوک دا زما شاګرد دی و شاګرد بچې زر دا موټر ټیکا سړی به اوسناچي ما راځي یاد کا اے جان بار دا سینا بار راو دا خطا را دوی ستا پیدا پولیسو لی لگی دلی شیڈا شیڈا اے پولیس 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 دا تا پولیس نیرے گی ہونے دول منز نشل کب تو رسو دی بده دول خبر اکم دا کی دا کی نشب شب شب چالاک او مکار جی نہیں پولیس نہ بچ نشی اگر سیری میں بچ کر تیرا مشکل ہے بوس باہر مڑ بن چیک پوسٹ اور تانا دا بوس اے مشوک چابی را کا سو کے تو ٹیکسی مالک ٹیکسی مالک تا دل تدرا تو جت سنگو کو جام دا ٹیکسی چابی را کا चाबी दर्द का मनो तो खुद चाबा ही खबर अगे जब दा होर अंदर न बोझ मा तो भी अवखला चाबी उतरेगा देखता जी
دی کہرا زمرا بہادر زوانے او ٹیکسی چلے دیر دا حیران تا خبر دا شپا ورز محنت نپس با ستا مدنی سوی تو ویل سو گوڑے زستا پشان دا بہادر سری قدر کوم کتو گوڑے نما سر شامل شا دولت پا مگٹے او عزتم کار بسوی دغا امپورٹ ایکسپورٹ یعنی سمگلنگ او خیاری کبی وکوف استا گین کے بشامل شو پیشکر شکریہ کرے رہا جزم ایس یو لائک ایٹ ادھرے گا بچارے ہم در تر اس ضرورت بھی ندا دروازے تارا پارا کھلاو دی وہ یو خبر یاد لگا قدتی زید چاہتا ہو ایل ماہ پد نکم دریشی دیر سویٹ لگ دے تازو سارا یو پولیس انسپکٹر لی دلوان انسپکٹر داخل دستکار گوڈ مارننگ انکل گوڈ مارننگ بچے گوڈ مارننگ الکان ورا کام کوڑا ضرور یا رولم دا وردی دی کلنا چولی دا کلنا شدا تا دلوگی احساس شوی دی دلوگی احساس بچے نو ناشتا ہو کا ناشتا خو مکڑی دا انکل ماویل چی ڈیوٹی تروانو ما ستاسو سلام ہو کم گیٹ سویٹ آف یو خدا بچے تاسو کی نہیں زلگ فائل چکو انسپکٹر سیب سوکھا کنا فرما قبل ضرور خدا را تو ہے چیز سنگخ کارم یو دم سمار بہیمان ہاں جدا ویلو تر آغلی ہم سیٹ سیر جتا سو کل کل دکلی چکرم لگو انشی جی چچا ٹول کاروبار سنبھال کرے دے نظام کلی تر اپلو صدر بلتے باس آگا ٹیکسی ڈریور آگلی رہے ٹیکسی ڈریور آگا دن نہ رو لے گا دیر آخا دن جی ٹیکسی ڈریور دا سوک دے انشی جی دا یو بہادر سلمے دے ولی نا منیجر سے نو ڈاؤٹ باس سنگر آگلے دیو مجبوری در طرف سے مشیر سے گا مجبوری دکور حالات دیر خراب بھی سیٹ کار بکے آو ولی زمان سو سل ہم دی آو ہا غدا جمونگ سرا دا غداری سزا مرگ دا لمرگ یو رز مکرر دا سیر سیب دے خبر چی دا وفاداری پا صورت کی دا یا دا غداری پا صورت کی گرد نبی آغا کلاس Thank you.
ನಗರಿಯಂ ಪಲಾಹೋ ನಯಮ ಊಸದ ದಿನ ಹೊಸ ತುಕ ದಡಸರ ಹೊಲಿಸ ಹೊಸ ಸ್ಟಾಪ್ ಮಗ ಬಂದೆ ಸಖ ನಕ್ಕರೆಗೆ ಸತ ಪುಸ್ಕಂ ತಾಲ್ತ ರಾತ್ಲ ಜುರತ್ ಸಿಂಗಕ ಇದರ ಮೇ ಹೋಗ್ತ ನೋ ರಾಗಲಂ ಉಸ್ ಸಿ ರಾಗರೆಮ ನೋ ಖಾಲಿ ಲಾಸ್ಪಾ ನಜಮ ಪಕಾ ಬನ್ಕಾ ಓ ಜನತನ ಲಾಡ್ ಬಶಂ ಹೋಲೆ ತದ ಲೇಚೋ ಬಜಂಗೋಕೆ ತದ ದಾಸ್ ನಮನೆ ಕಮಿನಾ ಪ್ರೇಮರಾಜಿನೇ ನಾ ತಮ್ಮ ಸತಿ ಮಾಬ್ಲದ ಸುಸುಕಿ ಖಬರ ಕೊಲ್ಲುವಲ್ಲ ಒಂದು ಚೇತಾನನ್ ಪಟ್ಟೈ ಲಾರ ಬಾಂದ್ರ ಹೋವಲ್ಲ ಎಲ್ಲ ನಾವು ಅಕ್ಕಿಪ್ಪ ತಾತ ಪತನಿಷ್ಠ ಜಿಸಿಯಮ್ಮ ಚೇತನ ಪೋಗೆ ಸಾರಗಳು ಕರ್ಣಾಮೌಲಿ ಹಾದ್ನವೆ ನಮ್ಮ ಬಸ್ಜ್ವಂದೇ ಪದ್ಮಕ ದಫನ್ ಕಳೆವೆ ಯಾಡ್ಲ ದಮಾಸ್ ಕೌಳನ ದಾಸರಾಜ ಸಾಯ್ದಂ ಚತಕ ಜಬ ತಾವೆ ಸಾಂಕಮ ಸಾಧ ಚ ಸಂಭ್ರಮ ಜಮೀನ ಕಥೋ ಬಾತಂ ರಕ್ಷ ರಕ್ಷ ಕಾಮಯಾಬಿ ಹುಂದ ಹುಯ್ ಕದ ಮುನಃ ಕುಲೈ ಸೂಕ್ಷ ಮೆಹನತ್ ಕೈ او د مور پلار دواګانی اخلي بچي الله سي تر چسن ته نوکری ملاوشي سو بل ځان طرف نه بیسیک رشه ما نوکری ور کوله والا چا پسې خو نګر دي موري دې دا پارا خو د دفترو چکرې ول غوړي چکرې د دفترو چکرې دا غونه پړه لیکه خلک وای استا غون ته پکور کې افسری کوي ها نه موري ما نوکریو کا اوس په پیسې پیسې را رواني زو کرام چې دا وړي کې دې ما سره لاړ شي ټانکیو لالا ما ته نوکری ملاوشه
کم زه جب پولیس کے سب انسپکٹر شما سچن وشو لالا ایس نا اسے یک سوچ مو خورو چه تانا بوس لری اسی گو آو آقا والی او ری دلی مدی چه پولیس والا پلارم جاز نکی ها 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 کچر اغا مجرم بی پتا تا چه سمیلا وشو ما دا یو امپورٹ ایکسپورٹ دفتر کی نوک کریو گا دا خودی را خشوا ویری گوڈ مبارک دیشا سخت پولیس مقابلہ کی گئی پولیس تا اطلاع چا اور کا زما خو اسلم مند شک دے باس نینا باس آقا دا سرن دے دے درو گوی باس یس اسلامت ہو دیر پا مشکلہ میں زان بچ کو باس زما پزے پولیس کو کنو گرفتار شیو گو مال چرتا دے پولیس سر زبردست مقابلی نفس مال مال تو رسولو گوڈ ویری گوڈ اسلامہ تانن ثابت اکا چتو واقعی زمانگی وفادار او بہادر ملگرے داو اقلا ستار کامیابی نام تینکیو باس نام
پولیس کے نوکر دے موری بند کئی تخانہ کے مخشا بس داتا سو سکڑا دا تنرا پتا دازل میں دیر چالاک جوڑی کی وطرے وردی چی تخانہ کی بنشی چک بشی گنی رستی پا مرک بمرشی اسلام I'm not the
بوس اسلم وتخرجوا لا تبرخ بشان اغا بسي ولغا ترسكي بلوش بقول اي ولا ترساغ اذا بمراس كارن لا Ha ha ha!
کری کدر نگم تو باہر دمینے دم کری کدر نگم گورا سر کو سر گو کے گورا سر کو سر گو کے ماتا تر زماسنم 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 تو باہر دمینے دم لری کدر نگم تو باہر دمینے دم لری کدر نگم Rasilaram, Musisalindilaram, Musisalindilaram. Panekama, Santeche Khurilaram, Santeche Khurilaram. Harpata Khatra Khatra. Harpata Khatra Khatra. بخیال قدم بخیال قدم بخیال قدم تو واحد منی دم لری قدر نغم تو واحد منی دم لری قدر نغم زبر تر آگے پورے پکنارا نکینما در زو پورک پر دشمن نے انتقام
انتقام یری کما زما دوستا تر سوچ سے جون دیم ستا دشمن دے انتقام نہ نشی بچ کے دے زما سے بار پکلا رکھی گی تر سو پور کے ذات پل دشمن تا پاک پر اللہ سنو سنا اور کما مخ کی خپت تا سنا ذات کا اکبرا کما تا دوست لباس پدر کا او نن شپا نمیلانی تو پدی خوش آلے کی تجشن بندو بستو کا تجشن हाँ
دیوالونه دومره اوچت دي چې ستا اواز تر قیامته پورې بانه شي. د ماشومانو اواز خو د لرې بهارونه دیوال نه اوچت ته راشه پورې شي شیطانه. او ښه ودې پېژندمه بچکه. ته فکر مه کوه لورې، د دې شیطان نه به اوس زه پخپله تپوس کوم. خو دا ووایه، دا ووایه چې هغه شیطان چېرته دی؟ پته نه ده پته. نو که ودې نه خوړو نو دستي به ور ومټ شي، او که دې وخوړو نو ستا مرګ به اسان شي. ووایه خدای دپاره داس وکړه، دې وخت به هغه په کلک کې وي. خدای دپاره ما معاف کړه. ما ستا سره د مرګ د اسانتیا وعده کړې وه، د رحم وعده نه وه کړې. اوس خپل مرګ ته تیار شه. Adami, Elande, Adami, Elande, Adami.
مصیبت دے چمک کے زمان و شرم راضی اور کرو سکی کا منو دیا پورے شاعری انسان جوڑ کی ماں کو صرف شاعری شروع کرے تھا دوا دا پاگلا پپلا سوچ کو ماں زخیر ہو بشی ہاں خنجما زو زما ڈاکٹر پامان انور تو ہوا کدھر تو میرا جی ولی ڈیڈی سچیدر تو ہے خدا کا تدا سرشی ملے ڈیڈی نجمہ تا کا مجال چھ تما سر کھڑا ہوا ہے خدا نے پارا ڈیڈی نجمہ زستا پلار کم پلار جستا ہر ست پورا کولے جی اگر تستا دا مستقبل دا پیسانی پورا پورا حق حاصل دے زبستا وادا تر تخکو رنے کی کول وارا سمجھان ختم کما سبدا بچہ نہ نے جوڑا نشما
beautiful, darling. You are beautiful, girl. You are confident in agriculture. Stop, plan. Darling, where are you going without going? Raza Singh is to cook, Baba to cook. They have a master who does have a master of process now. تا سره میرا جو تم ضرور شو اور عالمہ تل کلار ش اسلمہ تا ټول خلق ساده ځان دشمنان دی دی به تا مړ کی تو خدای ته پر واپس لاش آشی دا غریب مستل تر بچ دشتلې کې نو هغه واپس بارم ته شي ها ٹھیک تا دے گنجی سر تا دے گورا دا منز دا خانا دیم خرابا دا او دا مختم دا تو دی ہونتا دے سو کدا خلک دا خلک دا پوانو کلوک لکو دا پر را کری دا سو کے ازے ازے پر کلوک مالک نیم دا سو کے دا دا کلوک تو تی دے شٹ آپ رازائی چیزو زے اسلام اچھی سرہ ملے دولار پر رکھنے باس آہ غصت راستو دینا سب بچ رہنو دون دا ہشی پاہو جب آمدی شوئی دی دو بیا بول دائی دا بند نہ کہتے خانہ کے آہ پتی نہ درو ساتھ آئی زائی تاسو زیا کرم باس آہ منی جرا نپوئے گم یو طرف تا نجمہ دا آہ بند طرف تا زمان منی آہ تاسی موقع پتی دلا سمو باسی باس مطلب مطلب دا چې څومره زر کېدی شي د نجمه واده انسپکټر انور سره وکړي ستا مطلب دا دی چې زه د قصد لستوڼۍ کې مارو ساتم جی نه په دې د خپل کور حفاظت وکړي چې پولیس پاسانه د انسپکټر پتخر باندې لاس وانه چي پوشم خود ٹھیک منی جنا نا سرک کما یہ سدا تنا نجم لوری چی ڈیڈی لوری زو گورم چی تدا انوار پا حق لکر سا پوری سیریا سی من خود اپلار پا اسیت دا سوچ کڑے ہو چستا رشتا اچھا تا کورا نہیں کیوں کو
او کتا تا دبلار دا فیصلہ منظور نه دا نو موږ ستاسو رما ته ول نه وړو ولې چې پلار د لور په مخ خفقان لیدل نه غواړي ډیډی او لوري هغوی رشته غوښتلو ته راغلل نو زه به انکار ونه کړم څنګه خبرې کوې باغې زما دومره بروسه ده دومره چې په خپل ځان نه ده ګوره ځوانه د نن سبا جینکۍ ډېرې مکارې او ډېرې چالاکې هم دي ګوره هغې زما د پاره ډېر غمونه تېر کړي دي د هغې مني خو ما ته د ژوند تېرول اوس نه راتلې نو بیا هغه جینۍ خپل ځان ته راغواړې ولې نه تر څو پورې چې ما خپل دشمن نه بدن نه اغېستې چا چې د قانون په سترګو کښې زه بدماش جوړ کړی وم دوه مینو پولو والې باندې پابندي ولګوله اوس زما خلاف منصوبې جوړئ نو بیا ما سره وعده وکړه چې د نن نه پس ستا دشمن زما دشمن دی او زما دشمن ستا دشمن دی Thank you.
دا پاٹو مانا ہیرو اگر ٹول کور کی دی تو بوس سلون آتا دے وادھا